تا خو ویل چې یو څو ورځې تېروم راځم چې لاړې دا مې بېخي ونه دی دا کتابونه امانت در سره ږدم راځم چې لاړې دا مې بېخي ونه دی تا خو ویل چې یو څو ورځې تېروم راځم دا کتابونه امانت در سره ږدم راځم چې لاړې دا مې بېخي ونه دی تا ویل حسینه خفه شیرانه پام کوم پلار او مور مې نه کړې خبر دا باک در صورت تا وایا ګور وړو کایور مې کړې خبر دا باک در صورت تا وایا ګور وړو کایور مې کړې خبر خیال سنت دا بستر درت پر دم رازم خیال سات دا بستر درت پر دم رازم چلاڑ دا میں بے خیال دے